Hello dear students, Assalamu alaikum. Allah dee ki tاسو ټول روغ او جوړ یو. Dear students, previous lecture کې موږ د rheology definition دا غي importance دا ډیسکس کړو. بیا دا غینا پس بل lecture کې موږ viscosity ډیسکس کو چې viscosity څه شی دی او viscosity څه ته وایي. Right? بیا موږ دا ویلو چې نیوټن لا به وایو the flow of liquids د پاره با نیوټنز لاز وایو. صحیح شو. نو چونکې موږ ته پته ده چې لیکوډز عجیبه شانتي بیهیویر والا لیکوډز وي چې څه ریټ اف فلو سلو وي د څه لیکوډز ریټ اف فلو تیز وي. نو دا وجوهات دا موږ ویسکوسټي نه ډیفاین کړیو چې وجوهات یې څه دي او ویسکوسټي باره کې هم خبرې کړې وې. دا د فارماسوټکس دپاره د لیکچرز دی فارماسوټکس سبجیکټ چونکې کچاري موږ فارم ډي وګورو فارم ډي نو په هغې کې بیا د هر یو سبجیکټ ډېر لینتي وي خو چونکې ستاسو فارمیسي بي ده نو فارمیسي بي کې ټاپکس ډېر د ډېرو سیمسټرو نه د فارم ډي د ډېرو سیمسټرو نه واړه ټاپکس راغستې دي او په فارماسوټکس کې راچولي دي دلته لکه فار ایگزامپل دا ټاپک چې اوس موږ ډسکس کوو دا د فزیکل فارماسوټکس ټاپک دی فزیکل فارماسوټکس ټاپک دی او دلته ستاسو د فرست ایئر په فارماسوټکس کې راچولی دی. نو خیر خبره نه ده صرف مقصد دی ټاپک باندې ځان په یو ټاپک څه شی دی او څه ویل غواړي. نو سر آیسیک نیوټن چې و هغه د فلو آف لیکوډز باره کې یعنی لیکوډز رواني لیکوډز فلو کوي د دې باره کې څه قانون پیش کو چې یاره لیکوډز فلو به څنګه وي وغیره وغیره. سو اکارډنګ ټو نیوټنز لا د نیوټن لا مطابق نیوټن قانون مطابق higher viscosity of the liquids the greater the force per unit area required to produce a certain rate of shear. ګوره تاسو ته ما بل لیکچر کې ویلو چې دا د اوبو لیرز دي رائټ دا د اوبو لیرز دي او اوبه په لیرز کې د یو بل د پاسه فلو کوي. دا لیر نمبر 1 دا لیر نمبر 2 دا لیر نمبر 3 لیر نمبر 4 5 6 7 8 9 10 داسې او دا ټولو نه برنې لیر او دا ځمکه رائټ. داسې که ته موږ هر څنګه اوبه والو فار ایگزامپل که بوتل کې یو شربت دی یا اوبه دي نو دا د بوتل دیوالونه شو او دا اوبه شو رائټ دا د بوتل دیوالونه او دا اوبه مثال کے طور پر یا جام والو یا خانک والو یا چې هر څه وي رائټ داسې. نو اوس ګوره دا اوبو د بره سرفیس کوشش کوي چې لږ تیزه فلو وکړي لږه تیزه فلو وکړي او دا لاندې سرفیس چونکې دا لاندې سرفیس د ځمکې سره جوخت دی نو دا ځمکه خو سټیټک ده حرکت نه کوي نو دا ځمکه کوشش کوي چې دا اوبه پرې نه دي نو دې ته موږ فریکشن فورس وایو ګنم. نو د ټولو نه لاندینی لیر او د ټولو نه بیس لیر چې کوم ځمکې سره لګېدلی دی یا هغه بوتل سره لګېدلی یا د هغه خانک سره لګېدلی یا هغه لوښي سره لګېدلی د هغې فلو ریټ کمي وجه دا ده چې په هغې باندې فریکشن فورس لګي. اوس چې کله دا دویم لیر حرکت کوي نو دا دویم لیر باندې فریکشن فورس دا ډومبی لیر لګوي نو دا ډومبی لیر یې دې خوا راکاږي او دا دویم لیر اخوا زور کوي رائټ. نو دی چې دا زور کوي پلیز دا دویم لیر چې دا اخوا زور کوي چې زه لاړ شمه د دې زور ته وایي شیرینګ سټریس یا فورس رائټ شیرینګ سټریس یا فورس. او دا دی چې د ده نه لږ مخکې شوی دی او د ده په دې ریټ آف فلو کې څه چینج راغلی دی دې ته وایي ریټ آف شیر مینز چینج ټیک شو ټو پروډیوس ا سرټن ریټ آف شیر. نیوټن لا څه وایي چې څومره په لیکوډس کې ویسکوسټي زیاته وي چې څومره هایلی ویسکس فلویډ وي هغومره به په هغه کې پلیز واورئ سر جی په هغه کې شیر پیدا کولو دپاره ریټ آف یعنی چینج د هغه په فلو کې چینج پیدا کولو دپاره به سټریس ډیر پکاري سټریس به پکې ډیر پکاري. نو دا د نیوټن لا ده. نیوټن وایي د هایر د ویسکوسټي اف اے لیکوډ کچاري په یو لیکوډ کې
د لیئرز او د مالیکولز ترمنځ د فریکشن فورس زیات وي the greater the force per unit area required to produce a certain rate of shear, right? نو دلته وګوره دا اوس لکه مطلب دا دی چې دا ډایرکټ پروپورشن دی چې څومره نیوټن لا دا وایي چې څومره وسکاسټي زیاته وي وسکاسټي چې څومره زیاته وي امره به د شیر د راوستو دپاره شیرینګ سټریس زیات پکاري رایټ نو دلته فارموله جوړه شوه چې ریټ آف شیر یعنی ریټ آف چینج ان فلو از ډایرکټلی پروپورشن ټو شیرینګ سټریس چې څومره سټریس زیاتی امره به ریټ آف فلو ریټ آف شیر یا چې څومره ریټ آف شیر زیات وي امره به دا زیات وي او چې څومره ریټ آف سټریس زیات وي امره به دا نو د دې نه فارموله راوځي اف از ایکول ټو ایټا انټو جی ایټا ملټیپلای بای جی اوس اف څه شی دی درته وایي ایټا څه شی دی درته وایي جی څه شی دی درته وایي ٹھیک شو جی نو ګوره اف از ایکول ټو اف ناٹ ډیوائڈ بای اے فورس پر یونٹ ایریا رائٹ جی از ایکول ټو ڈی وائی ډیوائڈ بای ڈی آر دیٹ از ویلاسٹی گریډینټ ابل لیکچر کې مونږ ویلو ویلاسٹی ګریډینټ دی ته وایي چې د دې پوینټ نه والا دې پوینټ پورې یعنی د دې فلور نه والا تر دې برني سرفیس پورې دا لکه تاسو وګورئ پلیز دلته دغه شی دیزي کې دی او که داسې لاړ شي دلته دی نو دې ته وایي ویلاسټي ګریډینټ یعنی چې د لوور لیئرز نه موږ اپر لیئرز ته ځو نو رو ویلاسټي کې چینج راځي هغه ویلاسټي چینج ته موږ وایي ویلاسټي ګریډینټ ٹھیک شو نو سوي اف از ایکول ټو ایټا جی where f is equal to f divided by a, g is equal to dv divided by dr and eta is the viscosity constant eta viscosity da right اوس د دې نه چې موږ مخکې لاړ شو موږ ته به نورو خبرو پته لګي دا شو د نیوټن لا is equal to about the fluids باره کې د نیوټن لا is equal to f is equal to eta multiplied by g right یعنی rate of shear is directly proportional to shearing stress. The more shearing stress, the more rate of shear. The less shearing stress, the less rate of shear. په خبره ورسېده اوس د دې نه موږ ته پته لګي چې خبره داسې ده اوس کچر یو لیکوډ کې وسکاسټي کمه نو بیا که یو لیکوډ کې وسکاسټي زیاته نو بیا نو د دې نه اوس بیا موږ سره ټایپس اف فلو راځي ټایپس اف فلو نیوټینین فلو او نن نیوټینین فلو دوه قسمه فلو شوه نیوټینین فلو هلکه سرجی دا خبره وکړله فار ایگزامپل د دې مثال بدله زه دا درکړم یو هلک دی او هغه ته مور پلار څه خبره وکړله او هغه د مور پلار خبره ومني نو موږ وایو هلکه دا ډېر تابعدار دی دا ډېر خبرې منونکی دی د مشرانو خبره مني نو هغه لیکوډس چې هغه د نیوټن لا ومني د نیوټن د لا مطابق ایکشن وکي هغه لیکوډس ته موږ وایو نیوټینین فلویډز فار ایگزامپل نیوټینین فلویډز ویلي چې څومره ریټ آف شیر زیاتی امره به ریټ آف سټریس زیاتی یا چې څومره ریټ آف سټریس زیاتی امره به ریټ آف شیر زیاتی چې څومره ریټ آف سټریس کمی امره به ریټ آف شیر کمی دا ویلو که نه اوس کوم فلویډز چې دا خبره مني او په دې مطابق کار کوي د دې مطابق ایکټ کوي هغې ته موږ وایو نیوټینین لیکوډز یا نیوټینین فلویډز او دغه فلو اف لیکوډ ته موږ وایو نیوټینین فلو څه وایي د نیوټینین فلویډ هغه فلویډز چې هغه د نیوټن لا مطابق چلیږي هغې ته موږ وایو نیوټینین fluids named for Isaac Newton is the fluid whose stress versus rate of shear curve is linear and passes through the origin. The constant of proportionality is known as viscosity. دلته راشه زه تاته یو ګراف ښیم دا ګراف وګوره دا the Newtonian fluids pseudoplastic dilatant دا non-newtonian fluids دي non-newtonian fluids یعنی دا د نیوټن لا نه اوبه کوي خو نیوټینین چې هغه کوم فلو ده نیوټینین چې کوم فلویډز دي هغه د نیوټن لا مني فار ایگزامپل دلته وګوره د دې ځینه اوریجن اف د ګراف شو اوریجن اوس ګوره چې ته څومره دې خوا زیاتې امره الته زیاتي چې څومره دې خوا زیاتې امره الته ګراف خیږي چې څومره دې خوا زیاتې امره الته ګراف خیږي نو مطلب دا دی
چې دا ګراف بالکل سټریټ دی د شیر سټریس او د شیر ریټ ترمنځ یعنی د دې مطلب د داسې قسمه ګراف مطلب دی ډایرکټ پروپورشنالټي اوس د دې ګراف په مطابق ته دته وګوره د دې ګراف مطابق ته دته وګوره آیا دا کانسټنټ روان دي نه چې کانسټنټ نه دی روان نو دوی دا فلویډز د نیوټن لا نه مني نو ځکه داسې قسمه فلو ته موږ وایو نن نیوټنین فلو راشه بیا دلته A Newtonian fluid is the fluid whose stress versus rate of shear curve is linear and passes through the origin. Aga fluids چې دا غوي rate of stress and shear constant رواني یعنی چې یو زیاتې بلم زیاتېږي چې یو کمې بلم کمیږي داسې قسمه فلویډز ته موږ وایو نیوټنین فلویډز رائټ فار ایگزامپل واټر کلوروفارم کیسټر آیل ایتایل الکوهل دا ټول موږ سره نیوټنین فلویډز دي او دا نیوټنین فلو شو کوي اوکې ویسکاسټي موږ کړې وه بل لیکچر کې څه خبره نه ده واټ از نن نیوټنین فلو نن نیوټنین فلو څه ته وایي A non-Newtonian flow is defined as one of which the relation between force and shear, stress and shear is not linear. The stress or the shear termines, the stress, shear stress and shear rate. The stress or the shear chikum rate de آغا لینیر نه دی دلته وګوره دا بالکل لینیر دی چې یو زیاتې بل زیاتېږي چې یو کمې بل کمیږي خو دلته وګوره دلته په شروع کې سټریس زیاته وه وګوره لالیا شیر سټریس وګوره د دې 0 پوینټ نه وختو دلته یعنی ماوس کرسر تاسو بالکل فالو کوئ دا وګوره دلته وختو شیر ریټ ته وګوره ریټ هم 0 روان دی اډونه شو رائټ نو داسې خو نه دی که نه دلته وګوره پوینټ په پوینټ چې دا زیاتېږي دام زیاتېږي چې دا زیاتېږي دام زیاتېږي چې دا زیاتېږي دام زیاتېږي او دلته وګوره د دې 0 پوینټ نه سټارټ شو دې پورې راغلی سټریس خو شیر هماغه دی 0 دی نو چینج راغلی نه دلته وګوره دې کې وګوره شیر سټریس ته وګوره کم دی خو ریټ آف شیر زیات شو ریټ آف شیر زیات شو که دا ګراف موږ دیزي سره راولو دیزي سره میلاو کو رائټ دیزي سره میلاو کو نو دا دومره ایکسټرا کار چې وشو دی ته موږ وایي ایلډ دا به بیا زه ډسکس کوم چې ایلډ څه شی دی اوکې سو نن نیوټنین کم فلویډز دي ا نن نیوټنین فلو is defined as one for which the relation between force yani stress and shear is not linear دغه فلو ته یا دغه لیکوډ ته یا دغه فلویډ ته به موږ وایو نن نیوټنین فلویډ دا هغه فلویډز دي چې مور پلار ورته یو خبره کوي دی بل څه وایي مور پلار ورته وایي مه ځه هلکه دیزي ته هغه روان دی مور پلار ورته وایي هلکه مه کوه دا کار هغه یې کوي سو داسې قسمه فلویډ ته موږ وایو نن نیوټنین فلو یا نن نیوټنین fluids okay in other words when the shear rate is varied the shear stress is not varied in the same proportion وګوره چې کله دلته دا ګراف وګورئ لالیا دیزي کې دا وګورئ شیر سټریس زیات شو خو شیر ریټ عمره دی دلته ولاړ دی اړو مخ کې ځینو په کار خدا دا چې دا برخه تو دام تللی وی لکه داسې دا وګورئ دا ورو دې پوینټ سره وګوره دا زیات شو بیا دې پوینټ سره وګوره دا زیات شو که دا زیاتېږي نو دام زیاتېږي دا زیاتېږي دام زیاتېږي خو د دې دواړو ریټ سیم نه دی روان نو چې نه دی روان موږ وایو دا نن the viscosity of such a system thus varies as the shearing stress varies. It can be seen in the liquids and in solids heterogeneous dispersion such as emulsions, suspensions, colloids and ointments. The colloids, emulsions, suspensions or ointments the non-Newtonian flow या non-Newtonian fluids the non-Newtonian flow show کوي ٹھیک شو non-Newtonian system کې درې قسمه flow دا plastic flow, pseudo plastic flow and dilatant flow اوس دا له ګورو پلاستیک فلو څه ته وایي درځري ګورو
plastic flow is a flow in which the curve does not pass through the origin. The substance behaves initially as elastic body and it fails to flow when less amount of shear is applied. The diagram shtalan dirta khema as increase the stress leads to non-linear increase in shear rate, but after that the curve is linear. Rashadalta دا دی وګوره دلته سلیکلی پلاستیک فلو ګراف ته وګوره پلاستیک فلو ګراف ته کلالیه مونږ وګورو پلیز دیز نه سٹارټ شو دا پوینټ اف اوریجن دی چې دا پوینټ اف اوریجن دی دا وګوره اډو بر خيجی نه دا سي سیم روان دي دیز نه لک شانتي او خط ګوره د دیز نه بالکل د زمکی سره یو شان را روان دي شیرینګ سټرس اډو ریټ اف شیر اډو شیر راځي نه اډو شیر کیږي نه دلته چراله دیزی نه شیر سٹارټ شو دلته چې دیزی تراله دی پوینټ تراله په دی پوینټ نه به لینیر شو ها د دیزی نه والا د سرورو خيجي دیزی پور راله اوس چینج روان دی خود دیزی نه اخوا به فردر چینج نور ناراضي یو شان رواني دي ته وي سلوپ موبیلیټي دا او دا خالی د کچري دا زمونږه د ګراف سره ملاو کو یعنی دا د دې زینا ریټ اف شیر یعنی جی مونږه اف سره ملاو کو نو دا د لک شانتي چې مونږ سره دا چینج را لدی ته وي ایلډ ویلیو نو دا مونږ سره فلو دا د curve of plastic flow is as follows مخکې زو ګورو سوي plastic flow the linear portion plastic flow as increase the linear portion extrapolated intersects the x-axis at the point called the yield value. So plastic flow shows Newtonian flow above the yield value. Lalia plastic flow کمون وګورو د ایلډ ویلیو نه پس نیوټنین شي دلته وګوره دیزی نوالا دیزی پوري دا نن نیوټنین دی خود دی ایلډ پوینټ نه ایلډ ویلیو نه پس دا نیوټنین فلو شو رائٹ نو په شروع کې خو نیوټنین نه و بعد کې نیوټنین شو نو دی فلو ته موږ وایو پلاستیک فلو یا نن نیوټنین فلو صحیح شو the curve represent plastic flow such as material called the Bingham bodies. This قسم materials تمام Bingham bodies هم وایو Bingham bodies does not flow until the shear stress is corresponding to the yield value exceeded. What are Bingham bodies? Bingham bodies څه دي چې کله shear stress the yield value نه ووري نو به flow Newtonian شي. So the yield value is important for certain dispersions. The reciprocal of mobility is plastic viscosity. ठीक शो example study zinc oxide in mineral oil, certain pastes, paints, ointments that are the examples the plastic flow show kai plastic flow of flocculated particles in concentrated suspensions, ointments and paste and gels dalta ugora flocculated particles دی باندې فورس چې ولګي نو ایلډ پوینټ ته چې ورسی دا غینه پس دوی سٹارټ کی ایکسپینشن سٹارټ کی دا غینه پس دوی نیوټنین شي نو انکریز ان سټرس چې سټرس څومره زیاتې به فلو زیاتې چې ترسو دی ایلډ پوینټ ته نه را رسیدلې هغه پورې دوی فلو نشو کوي نو دغه قسمه فلو ته موږ نن نیوټنین فلو دا زموږ پلاستیک flow الله دې کې تاسو زده کړئ the plastic flow لپاره فارمولا ده the equation describing plastic flow is U is equal to F capital F minus small f divided by G. Small f is equal to yield value, capital F is equal to shear stress and G is rate of shear. دلته صرف اضافي رااله د چا د small f یعنی yield point اضافي رااله ٹھیک شو اوکې دا شو موږ سره plastic flow or pseudo plastic flow come flow da many pharmaceutical products
liquid dispersion of the natural and synthetic gums shows pseudoplastic flow. For example, tragacanth in water, sodium alginate in water, methyl cellulose in water, sodium CMC in water. Da shine چې دی دا چې په اوبو کې واچي دا tragacanth, sodium alginate, methyl cellulose دا چې په اوبو کې واچي نو دوی pseudoplastic flow شو کوي. او pseudoplastic flow څه شی دا وایو with increase in the shearing stress the disarranged molecules orient themselves in the direction of flow, thus reducing friction and allows the greater rate of shear at each shearing stress. Some of the solvents associated with the release resulting in the decreased viscosity. This type of flow behavior is also known as shear thinning system. Delta graph ki guru ogore. The graph for pseudoplastic flow is like this. Rate of shear प्लीज दलता वगोरे द दीजिना हर एक्स एक्सिस बने यानी हॉरिजॉन्टल बने शेयरिंग फोर्स लगी दे शेयरिंग फोर्स लगी दा दे दीजिना स्टार्ट शो यानी द होम स्ट्रेट न दे दलता होम डायरेक्ट प्रोपोर्शनलिटी नश्ता दे ठीक शो द दे पॉइंट ना लका मतलब दा दे चिप सूडोप्लास्टिक फ्लो के यील्ड पॉइंट खबरा नشته دی ایلډ پوینټ خبره پکې نشته دی نو ته وګوره د ګراف ته وګوره د دې پوینټ نه ریټ اف شیر سٹارټ شو اوس ګوره دې پورې رالو دې پورې رائټ اوس چې دې پوینټ ته رالو نو په دې پوینټ باندې ریټ اف شیر ته وګوره سم زیات دی نو هغه فلویډز چې پاغې کې په شروع کې ریټ اف شیر کمی خو چې کله دیو داسې پوینټ را رسی چې پاغې کې چې لږ سټرس لګي ریټ اف شیر زیاتی نو مونږ وایو داسې قسمه فلویډز ته مونږ وایو داسې قسمه فلو ته مونږ وایو pseudoplastic flow. So pseudoplastic flow can be explained by long chain molecules of polymers. For example, polymer chain with water molecules. Polymer chain da sri ni da polymer chains di da water che gora stressum pe apply ko che apply ko da gore اوبو مالیکولز سره جوخ ګرځي کنه اوبو کې جوخ پراته لري خو چې سټریسم په اپلای کو مالیکولز ترمنځ سپیسز پیدا کیږي چې سپیسز پیدا کیږي لیکوډز فلو شروع کوي ان سټوریج کنډیشن ارینج رینډملی ان ډسپرشن اوکے on applying force divided by area shearing stress molecules on applying shearing stress molecules water and polymer arrange long axis in the direction of the force applied. This stress reduces internal resistance and solvent molecules released from polymer molecules. This reduces the concentration and size of molecules with the decrease in the viscosity. The formula the exponential equation shows that if n is equal to eta g, n is the number of the given exponent, eta is the viscosity of the viscosity coefficient. In case of pseudoplastic flow, n is greater than 1. That is, n is greater than 1, the greater pseudoplastic flow of the material. In value mungsara the 1 na zyata ino plastic flow badaga liquid zyata vi. ठीक शो अच्छा दाई mathematical equation दे दागे कि तुम कारनिश था उस dilatant flow tarazu. What is dilatant flow? Certain suspensions with high percentage of dispersed solids shows increased resistance to flow with increasing rates of shear. Such system increase in volume when sheared. Such system called the dilatant flow. Zine fluids yani zine sharbatuna zine दसे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स थी چې پاغي کې کله مونږه سالډ مقدار زیات کو سالډ پارټیکلز پکې مونږ ډیر زیات واچو نو اغوی څه چل کوي اغوی रेजिस्टेंस زیات ای چې रेजिस्टेंस زیات کی نو with increased rates of shear rate پکې زیات شي also called as shear thickening system. That is when stress is removed, dilatant system return to its original position. This is a qism of flow tamungo dilatant flow. Dal tawgore the graph tawgore the graph rate of shear yani g او the rate of stress then stress हम दीदी पूरे रावस तो दवगore stress apply को लक्षांत stress बांधे डेर shear राजी लक्षांत stress बांधे डेर shear stress दलता दे shear तो गोरा गलता दे right न चे stress पे लगी apply किया shear पर के ज़्यादा राजी न देता मंगो dilatant flow ठीक शो दलता गोरा
in such in which particles are close packed with less void spaces, also amount of vehicle is sufficient to fill the void volume. دلتا وګوره دلتا molecules زیات دي او chemicals at rest, closed packed, less void volume, sufficient vehicle, low consistency. دا خبرو ته وګوره خبره دا چې په لږ ځای کې ډېر مالیکولز پراته دي. انکریز ریټ آف شیر مالیکولز ته وګوره د خپلو منځ کې سپیسز زیات شو، چې سپیسز زیات شو دوی به څه کوي، دوی به فلو شو کوي. اوکې so therefore dilatant suspensions can pour from bottle because in these condition it is fluid. When stress is increased, the particle shows the open packing and bulk of the system. Void volume increase, but the amount of vehicle is insufficient to fill this void space. Thus, particles are not wetted or lubricated and develop resistance to flow. Finally, system shows the paste like consistency. molecules پکې دومره ډېری په هغه فلویډ کې چې هغه فلویډ په کمی او molecules پوره نشي جذبولی، molecules پوره نشي حل کولی، نو چې نشي حل کولی نو د پیسټ په شانتې کنسسټنسي پکې پیدا شي، پیسټ په شان کنسسټنسي پکې پیدا شي. د فارموله دا اف ان از ایکول ټو ایټا جی اوماغه فارموله د هم دا رائټ. نو دا درې قسمه فلو، نن نیوټنین، پلاستیک، سودو پلاستیک اینڈ ډایلیټنټ، او بارو مونږ سره نیوټنین فلو چې په هغې کې مونږ سره ویسکاسټي راځي، ویسکاسټي اف فلویډز دې سره ریلیټډ دی رائټ. نو الله دې وکړي چې تاسو څه زده کړي او پوه شوي یو. انشاءالله نیکسټ لیکچر کې به مونږ بل ټاپک ډسکس کوو.